د سولې پیغام رادیو ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو یو ځل بیا مو سلام ومنئ. د خبرونې دریمه برخه پیل شوه او په دغه برخه کې له خیره سره د ثاقب صاحب هارمونیم راورسېده. یو څو زمزمې به سکندر صاحب او عابد صاحب موږ ته وړاندې کړي ښاغلی ثاقب صاحب اوریدونکو لپاره. نو زه باوري یم چې د ټولو اوریدونکو د خوښې او ذوق وړ به وګرځي. ثاقب صاحب، تاسې آماده یاست له خیره سره؟ زه به هم درته د پاول سر کې د حمیم صاحب یو څو بیتونه یو درته وړاندې کوم. مهرباني. نو خدای دې وکړي چې مینوال خوښ شي او تاسو خوښ شي. مهرباني. اوري اول البته دې نور بیتونه بل بیتونه درته وایم نور. مهرباني. زب وجود تا دمرا ٹنگار ولکاو چیزائن ان پما دے اظہار ولکاو من زندگی دیو بل دزڑ پار کڑے منگ بنو میاش تو او کالو نو تا شمار والے کا زما پ مخد بل صفت کا وے خویا دل را زما پ مخد بل صفت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را زما پ مخد بل صفت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را یا دل را ہے یا دل را ڈیر لے ڈیر لے ہے یا دل را ہے یا دل را لخ پل میاں داسی ہچ بی ہچا مخاڑول لخ پل میاں داسی ہچ بی ہچا مخاڑول ناستے قبر پو جنت کا وے خویا دل را ڈیر لے ڈیر زبردست ناستے قبر پو جنت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را یا دل را ہے یا دل را زما پر خلا باندیک دلاس چی نم دیوان خلوا زما پر خلا باندیک دلاس چی نم دیوان خلوا سمرا بی زایا مصلحت کا وے خویا دل را دیر علی دیر زبردست سمرا بی زایا مصلحت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را زما پ مخد بل صفت کا وے خویا دل را بے حرمتی د محبت کا وے خویا دل را یا دل را ہے یا دل را او یا دل را ہے یا دل را واہ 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 ڈیر لے ڈیر زبردست ډیر خوند دی وکه موږ زیات خوند ترې واخیست زه پوره باور یم چې اوریدونکو ته به هم خوند ورکړي کمپوز کې ډیزاین خوند کوي کنه اوس کې بل کمپوز وي ډیر هغه کنه چې بیا
اکډیر شیری ماته زډیر بیا کمپوز پسې زما البته زما دا نوې دا کمپوز مې نوې جوړ کړی دی او د حمیم سره فکر کوم دا غزل هم نوې دی او ډیر وخت نه کیږي دا ورسته یو غزل نه لږه لري غزل نو کې دی او نو خره خواري کوي دا کمپوز ورته نوې کوي نظر شم ډیر مننه پر دې هغه ته چوکاټ ته شیر نه چي کنه ثاقب سپ ډیر نه پاتې کیګو سملاسي دا زلې ټپې درنا اورو ځکه اوریدونکو بم پوتموي او عابد سپ یو خبره ډیره کوي چې په ساړه کې به تود نه سره راولو همدا سي ټپې درنا اورو چې د ټپو انتخاب هم ستاسي ډیر علي دی کمپوزون هم ډیر علي دی او دغه د ټپو برخه تا ته یو خاص شهرت هم درکړی دی ټپې زما خپل هم خوښیږي زموږ به ډیرې زیاتې خوښیږي ټپې ډیر لوی ادب دی زما خوښیږي ټپې خو داسې ټپې وي چې زړه ته ټکان هم ورکوي داسې ټپې هم شته څنګه دې خوار خوار کړم خدایا څنګه دې خوار خوار کړم خدایا چې همسایه مې همسایه مې د خلګې خلګې تمل رینا کت رازی رازی پخپل راشا کت رازی رازی پخپل راشا نور دی دلاری لاری سرتنا نا کنم مینا ستا یاران یاران د چتو خار دے ستا یاران یاران د چتو خار دے څوک چې د چتو چتو خار کوي کوي تشبر ازی وا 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 ډیرلی د جانان مینا مین لیونی دا د جانان مینا مین لیونی دا ما لیونی لیونی پتور غرونو غرونو گرزوینا څنګه مینا نا منل چې زیبا څنګه مینا نا منل چې زیبا څنګه خالی خالی میدان تپا پاتې شوم مینا ډېر علي ډېر زبردست او د دیدن وګي وګي بمړ کړو د دیدن وګي وګي بمړ کم د کلی منځ ما سکي و مخلصه لو ستې رشم ډېر ډېر خدای زما زما جانان زما کې خدای زما زما جانان زما کې زدا لا لا پدر کې تل تل کوم سوالو دا خودی باید لگی پسی اگدی کردی وی کنه ساقب سی ما بی که لگی دا ما وار کوی والا خو خیلت بیا بس اندری پسی اگدی دا غا تپوی دیر خواند را کرد دیده تپی خو خیگی البته کنه او تپی خو دا سی پزر چک لگی نو دا زیلی بچه او رو ساقب سی ورسته زمزمه با او کو بیا با دخبروان هم سر را طول کو سکندر سی سی دا زیل با یو غزل در توی مرسته میره بانی ساقب سی با او روی Thank you.
سپو خیارو سترگو آوڑی دی نادان زڑگیا سپو خیارو سترگو آوڑی دی نادان زڑگیا سمرار زاندے ران غواڑی پما گران زڑ گیا سمرار زاندے ران غواڑی پما گران زڑ گیا سپو خیارو سترگو آوڑی دی نادان زڑ گیا دا بی خودی دا کہا وستے کد عشق امتحا دا بی خودی دا کہا وستے کد عشق امتحا دا بی خودی دے کہا وستے کد عشق امتحا گورت خپل قاتل تو ہم وائی جانان زڑ گیا گورت خپل قاتل تو ہم وائی جانان زڑ گیا سمرا ارزان دے ران غواڑی پما گران زڑ گیا زچوک دی دنتا او دچا در تراو بلما ز چوک دی دنتا او دچا در تراو بلما ز چوک دی دنتا او دچا در تراو بلما ز خل رما نمکان لا مکان زڑ گیا ز خل رما نمکان لا مکان زڑ گیا سمرا ارزان دے ران غواڑی پما گران زڑ گیا سپو خیارو سترگو آوڑی دی نادان زڑ گیا سپو خیارو سترگو آوڑی دی نادان زڑ گیا سمرا ارزان دے ران غواڑی پما گران زڑ گیا سمرا ارزان دے ران غواڑی پما گران زڑ گیا واو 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 ډیر لی ډیر پزړه پوره یعنی خواچ دا هارمونیا را ورسیده سکندر صاحب پام خو دی او زړه کوم دو نظر نه کیږي چې دو نظر سره پری او کنه رښتیا مو زړه نه کیږي چې دا سه ژر لتا سو سره رخصت واخلو قدر من اوریدونکو ثاقب صاحب نن ل بهترین زمزمو سره راغلی او خوږی خبرې وکړې پستې خبرې وکړې ز خبرې بل سره کم نه وي واقعیت ته قربان مشم نو زموږ په بیان زو په سندرو کې لکھوم په خبرو کې نه يم خالبته نه به اسی موږ سره خوشاله وو کنه ملګری ورته وای چې ثاقب صاحب چې خوښ تراشي موري په خوښ کې ډیر برابر وي او لا دز دې د خوښ دغه البته نوې نسل البته خو فکری خلک دی البته زما خوخیږي په هنر پوي دی په زوکی دی د د هری مانی نه خلک دی البته زبد مو وایم د دې دوی مقصد د بیا هم د کرکټ برخه نه پرې کېدی کړه او کرکټ د دایره نه نه راوځي د ګراوند نه سپورتي جرنالیزم ورزشي خبريال خو دوی ویلې کنه چې فوټبال وز بیا کرکټ ګورم او دا خو تیره برخه کې ویلې دا خو نوې برخه واسکندر صاحب دا هم خوای دا بیا فکر بدلیږي بیا لاسي بیا فوټبال خو خېږي نیم ساعت وروسته څنګه دا سی بو کو سنور بخپرونه سر راټول کو قدرمن اوریدونکو د ثاقب صاحب سره زموږه ځنګړې خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي تر بلې داسې خپرونې به چې بیا هم ستاسې